أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعصم معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه بل بحث ديت منغ بحث دو سلسلو وايو لنبنائي سلسلة دا دعواغانو سلسلة دا قرآن کریم بنیادی طور دری مباحث لری یا دری موضوعات لری ادغا دری والا موضوعات دعوی دی یعنی دری دعوی لری نمبر اول دعوت توحید نمبر دویم دعوت رسالت توحید مانا چی اللہ یو دے در قرآن دعوت دعوت رسالت چی اللہ تعالی پیغمبران لے گلی دیو من جملہ دغی پیغمبران سر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دریم دعوت دعوت بعض بعد الموت چه ده مرگ نباد با انسانان جوانده کی گی ده محاسبه ده برا دویم سلسله دیتا منوائیو سلسله دلائلو چه قرآن ده غد دعواغانی پا دلائلو ثابت ای اصلا دعوان ده ده بلکه دعوی ده اثبات ده پارا دلیل ہوئے دا دلائل بنیادی طور سلور قسم دی یو عقلی بل نقلی دریم وحیی او سلورم استقراری بیا عقلی دلائل دا پا دو قسم دی یو انفسی انسانی بدن سره تعلق ہوئی ویم آفاقی نوری دنیا سره تعلق ہوئی بیا دا آفاقی پا دری قسم دی یو علوی دا برا دنیا خبر کئی اللہ تعالی غلوی دویم سفلی دا لاد دنیا خبر کئی دزمکی او سچی دزمکی کی جی او درم جووی ان بیٹوین ہیون ایر ارد فضا کی او بہترین مثال دے سورہ بقرہ آیت نمبر یویش او دویش یا ایوہ الناس او خلق او عبدو ربکم دو عبدو لفظی مانا خدا عبادتو کئی دے پروردگا چونکہ دا خطاب انسانانو سر دے انسانان اولا پا عقیدہ مکلف کی مردی وجہ دے اعبدو مانا دا یو امن اخبال پرور دے گا لیکن اعلیٰ درجہ دا عبادت عقیدہ دا توحید دا اٹولنا اعلیٰ عبادت سرے عقیدہ لیکن بنیاد دے اعبدو مانا دا چی ایک یو امن اخبال پرور دے گا استاد پرور دے گا ایک یو دے شریک میں لڑی اور حدیث کے مرادی پیغمبر علیہ السلام فرمائی فَإِنَّ التَّوْحِيدَ رَأْسُ الطَّاعَات دو طولو طاعتونو سرخط او سرچشمہ توحید دے دو طولو طاعتونو سرچشمہ توحید دے
لا اله الا انت سبحانك لا سجن ها ده طول بهترین ذکر غل سار مانزل سنت و فرض میس کرے سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله دے سر دو پہلی کی گناہوں معاف کی گی ادھا مالی مشکلاتنا اللہ تعالیٰ سڑے بچ گئی نہ یو سل یو کرتے تو سنتو ادھا فرض میس کی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم بندگیو کے دخل پروردگار الذي خلقكم آغا اللہ تعالیٰ چھ پیدا کرے یہ تاسو نو گر دا دے انسان دا نفس خبر کی جی چھ تاسو انسانا نے پیدا دی تو وہی دلیل انفسی یعنی تاسو یو اللہ تعالیٰ اولی امانے یا اللہ یو اولی دے زکا چھ تاسو پیدا کرے فدی پیدا کرے کہ دے بلچہ شراکت نشتا الذي خلقكم چھ پیدا کرے تاسو والذین من قبلکم اپیدا کری آکسان چھ مخکستا سنو انستا سفلاران او نکان یو مانا کوئی دادا بدوئے مانا چھ الذی خلقکم آغا اللہ تعالی چھ پیدا کری تاسو یعنی امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین من قبلکم اپیدا کری آغا امتنا چھ مخکستا سنو مس اللہ تعالیٰ ذکر ہو کہ دا امت پیدا کرے دے دا دین اولان دے امتوں نے امتول اللہ تعالیٰ پیدا کری ہو خدا نوے چھے رست امت بہن خدا پیدا کری حالانکہ خلق کو پیدا کری سو اللہ تعالیٰ خود امت پہ حیث پانے دا محمد رسول اللہ امت آخری دے دا دی وجہ لبل امت ذکر ہو نبان توڑی پیدا مسئلہ دا ختم نبوت چھے دا ہوئے چھے دا امت پیدا کرے دے اور دین مخ کے امتوں نے پیدا کری دے کیونکہ رست بل امت نشتا لہذا داغی ذکر ہونا ذکر دے پیغمبر علیہ السلام امت روان دے تر قیامت رد پوری ندیت ہوئی دلیل انفسی تاسو پیدا کریے تاسو نڑوان دے انسانہ نے پیدا کری دیتے سوئی دلیل انفسی خسور پسی دلیل آفاقی دے الذي آغا اللہ تعالی جعل لکم الارض فراشا چی جوڑا کلی دا تاز پارزمکا فراشا خورشلی فراشا مانا خورا کلی دا زمکا کدا فولڈ وا نبی آمون کلی سکو بیو بیکار نکی دا صحیح جعل لکم الارض فراشا چی پیدا کلی تاز لزمکا فراشا مفروشا خورشلی والسماء پیدا کرے دے اسمان بنا ان چت نجعل لکم الارض فراشا زمکے غورا پیدا کرے دا دے توئی دلیل سفلی سوئی ورد دلان دے دنیا دلیل والسماء بنا ان پیدا کرے دے اسمان چت ندر برا دنیا خبر دے توئی دلیل علوی سوئی ورد دلیل علوی دبرا عالم وانزل من السماء ماء انازل کرے دے من السماء دوریزنا ماء انعبا نوریز کم زائدی in between the heaven and earth دزمہ کیا دے اسمان کمینس کی بھی نو دیتا ہوئی دلیل جووی دیتا سوئی دلیل جووی دے فضا دلی چپا دیتو رو کارنو کہ خدای سر سو شریف کنشتا دزمہ کیا خورا کرے دا چا خورا کرے دا اللہ چاو سرنی ہولی خنوا چے دا پر پر آخکا صحیح دا اسمان اللہ چت جو کرے دے چاہتے دام نہیں میرے چیئے دے پلر تو دے گا صحیح اڈا بولا ورکا بس ایک کی واضح پیدا کرے اللہ تعالیٰ باران نہ دے لئی چاہتے دا کو نوئے چیئے لے پا تیار ہو رہا سر مدد ہو گئی لیکن باران ہو رہا ہوں پا دے فلانے فلانے اللہ کا بانے نو دار دید دلائل دی چیئے دے گا اللہ تعالیٰ دیکھیا ہو دے وَعَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً أَنَازِلَ كَرِيدًا أَدْوَرِيَتِنَا مَاءً أُبُو فَأَحْيَابِ فَأَخْرَجَ بِي مِنَ السَّمَرَاتِ رَيْسْتَلِيدُ الْحُبُوكُ وَأَسْتَعْمِ دَمِيهُونَ رِسْكًا لَكُمْ رِسْكًا لَكُمْ آغا اللہ چھتا سوئن پیدا کریئے
تاسو نړوان د امتونو پیدا کړی دي زمکه خپل وریاد او بنا دې کړی دي می وی ته راځي نو چې یې پراتک چې فلا تکادو لله اسادن بس مجوڑا وی اللہ تعالیٰ پرا شریکان ایکوال اداد مانا بھی ایکوال یعنی دا خدای پا صفت بلسوک مپی جانے دا معبود پا صفت بلسوک مپی جانے دا مشکل کشاو دا حاجت روا پا صفت بلسوک مپی جانے اور پس اللہ وی وانتم تعلمون حالانکہ تاسو پا دے پوئے گئی چی پا دے تخلیق کی دیر چاہی سنشتا پا دے کریشن کی دیر چاہ شراکت نشتا نو چی پا کریشن کی دیر چاہ شراکت نشتا نو عبادت کیسے شراکت تے چپ کریشن کی شراکت نشتا نو مشکل کشائے کیسے شراکت تھے چپ کریشن کی شراکت نشتا نو حاجت روائے کیسے شراکت تھے اٹول کرنا بیا رچا دی اللہ او دا خبر مختصرا اللہ تعالیٰ یہ ابل ذکر کر کر لے سورة حامیم السجدہ حامیم السجدہ دو تین رشتے میں پارے ابتدا تلاش دو تین رشتے میں پارے ہاں شروع کی خدا سورت تسلی رشتے میں کی ختمی کی دو تین رشتے میں ابتدا کی پیدا کو آیت نمبر کو ردری پنجوس تو سورت د ختمې دونه یو آیت وړاندې سنوریهم آیاتنا فی الافاق خوب د خلق تا آیاتنا نشانه خپل فی الافاق افاق معنی په کائنات کې افاق معنی کائنات کې سورج الله تعالی پیدا کړی نو دې ته وایي دلائل افاقی خیم بدې ته نشانه په کائناتو کې چې هغه سره بدې ما پیژني وفی انفسهم اخهم بدیت نشانه و علامات و بدنون رو دوی کی نو دیتا وی دلائل انفسی دیتا وی دلائل انفسی اللہ تعالیٰ فرمائی دمر ویزیبل بورت را شوین اخکارا کم حتی تبین لهم تر دے پور چی دوی تبدا خبر واضح شی انه الحق چی دا قرآن رشتیا را دا اللہ جانبنا چی دے قرآن دا خبر دیر مودا پا خواہ کروا مونگا ریسرس بانے نن ورتا ورسیدو دے قرآن دا خبر پینزل سوا کالا وڑان دے کرے وا ریسرچ بانے منگور تھا ننو رسیدو ندا بدوی تا واضح شی پر ریسرچ ترسی دا قرآن واقعی دا خالق کلام دے زکا آغا زمانہ کے ٹکنالوجی دور وڑان دے خنو دا ننی ریسرچ پشن ننن تا پر ریسرچ بانے یو شیطا ہو رسی دے او آغا ریسرچ موافق را گئے دا قرآن دا بیان سرا ریسرچ موافق را گئے دا قرآن دا بیان سرا نا اللہ تعالیٰ فرمائی چی یتبین لهم انہ الحق دیتا بدا واضح شی چی دا قرآن رشتیا دا خدای طرف نده خو اللہ تعالی وی آغا وقت تا منین و علم بمنی آ ایمان نده آغا سر آغا ریسرچ آغا علم ده آغا وقت علم منی آغا ایمان نده ایمان داره چی خدای خبر اوکلا اوتا او منلا پویگی پی کنو بی پویگی پیغمبر خبر اوکلا اوتا او منلا پویگی پی کنو بی پویگی اللہ تعالی وی او لم یکفی بی رب کانو علا کل شیم شهید دیتا پالا دا کافی نو چی اللہ تعالی دا هر چیز عالم دے و پارسیز بانے پولے چھے منلے و فقوالا خبر نو سوا پس تاس چھے اس داود دلائل آفاقی دویم کے سندی دلائل نقلی دلائل نقلی دا قرآن کے پدری طریقی راضی یو اللہ تعالیٰ یو دعوی اولری ناغی دعوی دا اثبات دا پارا دلائل پیش گئی پا زمن دا تبلیغ دا پیغمبرانوں کی دا پیغمبرانوں کسی بیان کی پا زمن دا قصو دا پیغمبرانوں کی شگورا دا خبر دغی پیغمبر بیان کیوں ثابت دا بزر چلن دا سکم خبر کو دا خبر دا دغی پیغمبر بیان کیوں ثابت دا وین پا زمن دا قصے دا ملائکو کے چگورا دا کما خبر چی ما تاتا نو نکڑا دا دا فرشتو پا قصے کم ثابت دا او پا زمن دا قصو دا جناتو کے
چگورا دا کم خبر دا تزقم دا توحید یا دا رسالت دا پیریانو بیان کیا مشتا خسرون بنے قسم پزمن دا قصو دا انبیاءو کی سورہ آراف آیت نمبر 50 ہو گیا ربکم اللہ الذی تاکہ سر رب ستاسو اللہ تعالی غدے خلق السماوات اس ان ربکم اللہ دا یو دعوت چ اللہ تعالی او کہ ستاسو رب سوکتے اللہ تعالی اللہ نہ لو بل سوک لارڈ نہیں جیسس لارڈ غلط خبر ادا جبریل لارڈ غلط خبر ادا سینٹ میری لارڈ غلط خبر ادا ستاسو لارڈ یواز سوکتے اللہ تعالی دا یو دعوت چ اللہ تعالی او چین ربکم اللہ تاکی سرستا سرب اللہ تعالی دے اس اور پسی دلائل عقلی وی اولا اولا پسی کم دلائل وی عقلی ذکر ویستا سرب اللہ دے چی رب آگئی چی اسمانو نظم کی پیدا کری مدہ چا پیدا کری دے دی جیس پر کی شراکش تا دی اندوان دی بوتان پر کی شراکش تا اللہ دی آغا اللہ تعالی خلق السماوات چی پیدا کری اسمانو نازم کا فی ستت ایام پشپگ رزے کی سم مستوا غل الغرش ابیا اللہ تعالی برابر شغرش باندی یغش اللیل النہارا پتی دا اللہ تعالی دشپے تیرے باندی رنا دروزے دروزے رنا کور شد سر دشپے تیرے سر یطلبو حسیسا لٹائی دادوانا یو بلاتے سرعت سرا نو دیکھ میں اس کے ساتھ دریم شے نہیں خوب اس پر تیری گی رز رازی اور رز تیری گی پر آدھی پہ ان بٹوین سے بل شیشتا وَالشَّمْسَ آغَا اللَّهَ تَعْلَىٰ چِ پَيْدَا كَرَيْنُ وَرْ وَالْقَمَرَ سْبُوْقْمَي وَالنُّجُومَ سْتُورِ مُسَخَّرَاتٍ چی دا مزلل دی یعنی فنکشنل دی مزلل دی مانا فنکشنل دی بے امرِهِ پا امر دا اللہ علالہ الخلق والامر اس اللہ تعالیٰ ڈم بنائے داوکر ربکم اللہ استاس اللہ اٹھ سوکتے اللہ تعالیٰ دیس آیت کے سلور دعوی دی سو دعوی دی سلو یو دربوبیت چی ربکم اللہ استاس رب سوکتے اللہ تعالیٰ او دویم دعوی علا لہ الخلق خبردار دے اللہ دے پار دے صفت دے خلق چی پیدا کولی آواز سوکتے اللہ تعالیٰ ندیتا وی دعوی دے خالقیت لن بنائے دعوت دا ربوبیت دا دعوت دا خالقیت او درین والعمر اردغی اللہ اختیار کے دے تدبیر دا ٹولو کارونو نو دیتا وہی تدبیر الامر مانا تدبیر چھ مدبر دا ٹولو کارونو سوکتے اللہ تعالی لیکن دمون جماعت والا چھ بیان کہی نا اغیوی دا اللہ نا بکی دو یکینو دا مخلوق نا دا نکی دو یکینو دا دری دعویشو حسن ورما دعوی چی تبارک اللہ برکت ورکون کے دے اللہ تعالی تبارک اللہ مانا برکت ورکون کے دے اللہ تعالی او برکت پدری اس جنوں کی مطلوب ہوئی انسان تا برکت پس اس جنوں کی مطلوب ہوئی پدری اوکے دے برکت غاری پا حال خپل کے دے برکت غاری چی زمان حال دے برکتی چی حال میں دے برکتی چی چی دے زلیلہ نیم رسوا دے نیم عزت لرم سب صحیح شو دے تو وہی برکت پا حال کے دویم برکت پا مال کے نو برکت پا مال کے دانا چھے دیر شے دے خطب کے مطمئن نے دا خو بے برکت پا مال لے نا عرص چھے دیر سرا خوش پاغی مطمئن نے نو برکت پا مال کے او درین برکت پا عیال کے پا اہل و عیال کے نا دا درین والا برکتوں نے سوک ورکے اللہ تعالیٰ تبارک اللہ رب العالمی برکت ورکو ان کے لئے اللہ تعالیٰ چھے رب دٹول مخلوقات دے صحیح نو اس اللہ تعالیٰ دلائلو موے او دعوی ام سلو رکڑے دلائلو موے او دعوی ام سلو رکڑے یو چھ رب اللہ دویم چھ خالق اللہ درین چھ مدبر اللہ سلو رم برکت ورکون کی اللہ صحیح شو او ددی دعوی گانو دا پارا مخ کی اللہ تعالیٰ کسی ذکر کئی دے پیغمبرانو تو گورا آیت نمبر یو کم شپیتر لقد ارسلنا نوحا الى قومه
تاکید سره مونږ لیږلی و نوح علیه السلام قوم خپل ته فقال ده وی او قوم زما اعبدوا الله بندگی کوئی دا اللہ تعالی ما لکم من الہ غیر نشتر تاز دا پارا معبود سوائے دا اللہ نا نوح علیہ السلام دا الہ تصور سرے دا الہ پا تصور کے لفظ الہ دا دے پا تصور کے دا اللہ تعالی ٹول کوالٹی نیمز پراتے دی دا خدا سمرا کوالٹی دا اٹریبیوٹ سی دی دا پا لفظ الہ کے پراتے دی اور پاگے کی اساسی دا سلور شرین دا چڑوان دا سو آیت کے تیر یو چه رب اللہ دے دویم چه خالد اللہ دے دریم چه تدبیر کا ان کے اللہ دے سلورم برکت ور کا ان کے اللہ دے مدا سلور صفات کم ذات کے موجود ہی غتا الہ ہوئی چه عبادت پر چا کے دزغ اللہ چه دا سلور کوالٹیز کوئی بھی دا یو کیسا لرس آیت نمبر پچ پیت تھا پینزش پیت تھا وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا عادیانو تا مونگ لے گلے اور اور دو دوی حود علیہ السلام قال یا قوم دوی قوم زما اعبدوا اللہ بندگیو کئی دا اللہ ما لکم من الہ غیرو بالکل آغا خبر کئی چکم نوح علیہ السلام کوئی دا چیر دی اللہ نا علاوہ بل سلطان دا پارا الہ نشتا نچے الہ نشتا نو رب بل سوک ندے خالق بل سوک ندے مدبر بل سوک ندے برکت ورکون کے بل سوک ندے صحیح نبی بندگی و عبادت چا کوئی چدا او کوالٹیز پکی بھی بندگی و عبادت چا کوئی چدا او کوالٹیز پکی بھی آیت نمبر 3 ہویا ترس وَإِلَىٰ سَمُودَ خَاؤں صَالِحَا سَمُودِيَانُ تَلِيگِلُ مُرُورْدُ دُوِ صَالِحَ عَلَيْهِ سَلَامُ قال دوی یا قوم او قوم زما اعبدوا اللہ بندگیو کی دا اللہ ما لکم من الہ غیرو تاز دا پارا سوائے دا داگی اللہ نا بل الہ نشتا نو بل الہ نشتا بیا غسل اور خبر چی آیات کی ذکر سے سو چی رب بل نشتا خالق بل نشتا مدبر بل نشتا برکت ورکا ان کے بل سوک نشتا نو بندگی بے عبادت دے اللہ کا ہوئی لاس آیت نمبر 15 تے آتا ہم کہتا وَإِلَىٰ مَدْيَنَا خَامْ شُعِبَ عَلَيْ گَلِهُ مُنْ مَدْيَنَ تَرُوْرْدُ دُوِ شُعِبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ اُوِدُو قُوْمَ زَمَا عُبُدُ اللَّهَ عُبُدُ اللَّهَ بَنْدَگِو كَيْدَ اللَّهَ تَعْلَىٰ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَائِنْ غِيْرُ تاس دا پارا سوائے دا اللہ نا بل سوک الہ نشتا نو بیا غسل اور خبر آیت والا چه رب بل سوک نشتا خالق بل سوک نده مدبر بل سوک نده برکت ورکا ان کے بل سوک نده نو بندگی بے عبادت دا غزات کوئی بندگی بے عبادت دا غزات کوئی نو دیتا ہوئی اثبات دا دعویٰ پا دلیل نقلی پا زمن دا کسی دا انبیاء ہوئی اس دعوت آلہ چھے اللہ تعالیٰ رب دے خالق دے مدبر دے برکت ورکون کرے دقا دعوت چھے آیت کے ذکر شو دعوت پسیلے پیغمبرانو کسی بیان کسی گورا غیم دقا خبر کولا دقا پیغمبرانو دقا خبر کولا دویم دلیل نقلی پزمن دے کسی دے فرشتو کے سورہ بقرہ آیت نمبر 9 شکر سنین آئیں هو الذی اللہ تعالی غزاد دے خلق لکن ہمو کہتا ہوں چی پیدا کری تاز دا پارا ما فی الارض جمیع لا شین چیز ما کری ٹول سم مستوائی لسمائی بیا اللہ تعالی قصد کا اسمان تا فسواہن لا برابر کل دا اسماننا سبغ سماوات وہ اسماننا وَهُوَ بِكُلِ شَيْءٍ عَلِيمٌ عَدَى اللَّهُ تَعَالَى پَارْ شَيْبَانِ عَالِمٌ دِي اللہ تعالیٰ پَارْ شَيْبَانِ عَالِمٌ دِي نوز دلتا دعویٰ دا چھے اللہ تعالیٰ دا ہر سیز علم دری دولی کا دعویٰ سر
یو دعوا پکې دا ده چې الله تعالی خالق دی، دویمه دعوا دا ده چې الله تعالی پارشي علم لري. دې آیت کې دو دعوې وشو، هو الذی خلق لکم، دغه الله تعالی خالق دی. په آخر د آیت کې هو بكل شیء علیم، دغه الله تعالی پارشي باندې عالم دی. دو دعوی ولرلی، اوس دا دعوه ثابتی په دلیل نقلی، او دلیل نقلی هغه کیسه د فرشتو ده. دلیل نقلی کیسه د فرشتو ده، نو د فرشتو کیسه بیانې چې وایس قال ربک للملائکه، یا که هغه چې وی رب ستا فرشتو ته، انی جاغل فی الارض خلیفہ، چې زه پیدا کوم کې ما اپوائنٹمنٹ کوم کې پزما کې خلیفتن، د خلیفہ خلیفتن معنی د ایجنٹ، خلیفہ معنی ایجنٹ. نو ایجنٹ ته کپڑا ہے هغه معزز دی کمپنی نظر کی، نو موږ د الله تعالی ایجنٹ ثاني انسان. خلیفہ معنی ایجنٹ دی. قالو فرشتو یا تجعل فیها، آیا ته پیدا کې دیزما کې، مَن یفسد فیها، سوچ فساد بکې دیزما کې، ویسفک الدماء، اتو یی بوینا، ونحن نسبح بحمدک، امونگا تسبیح وایو سرد حمدستا، ونقدس لک، اپاکی بیانوستا. قال الله تعالى واني اعلم ما لا تعلمون، زپوئگ ما شیبانے چتا سو پن پوئے گئی. وعلم ادم الاسماء، تعلیم ورک اللہ آدم علیہ السلام تا اللہ تعالی الاسماء کلھا، د ټول ضروری سیزونو د نمونو، کوم سیزونو ته چې هغه ضرورت په جوان کې داغي نمونه ورته او خول، یعنی مثلا ورته او خول چې دا ټوپای دا استعمال سره هغه ته خپل پیدا کړي، صحیح شو؟ ذکر چکم شیطر سڑی ضرورتی استعمال اگر پخبر پیدا کی، صحیح؟ انسان دا آلات توڑ سنگے جو اخلا دا ضرورت پا بنیادی جو اخلا چی ضرورت اگر پی خیدہ بس لگیا او پل مائنڈ استعمالو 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 اگر دی بیگ جوڑ کدائی پکے جوڑ کدائی تیارے جوڑ کدائی موٹرے جوڑ کدائی نرسر وجہ جوڑ شوی چی ضرورت ہے ورزا. ثم عرضهم على الملائكه، بیا الله تعالی دغه نمونه روانه کړل فرشتو ته، یعنی وروی خودل ورته قربان کړو ورته معنا وروی خودل ورته. فقال وی الله تعالی فرشتو ته، انبئونی، چې خبر را کوي ما ته به اسماء هؤلاء، د دې شینو د نمونو ال استعمال نمونو کوئی دوار ته برابر کو. آدم علیہ السلام ته هم خود فرشتو ته هم خود، دې ته فلانه وای، دې ته فلانه وای، دې ته فلانه وای، خو د فرشتو خو دې استعمال ته ضرورت نشته. ها د فرشتي دې چی استعمال ته ضرورت نشته، ها د سنسر د سپون استعمال ته ضرورت نشته، د کپړې استعمال ته ضرورت نشته، د مکان استعمال ته پکې ته ضرورت نشته، صحیح؟ فر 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 د فریزر ته ضرورت نشته، اسی یو کې خونو سي چې ګرمي را نه صفای کړو دې شي نشته. ایسره هیڅ نه ټول مړ شو، نو درې سو فرانس ریډیو فرانس درې سو کسان مړ شو. موٹر کیئر کنڈیشن نہ پکور کے نواو رشتہ الفوچر سے رب لے پیسے. فقال انبئونی باسماء هؤلاء، نویو خبر را کئی مونگتا فنمونو دیشین، ان کنتم صادقین، کتا سرشتنی. قالون دویو سبحانکا، پاکی ده تعالی، لا علم لنا، زمون خود اس علم نشتا پده چه ده دیشه استعمال سره، الا ما غلمتنا، مون خود صرف آغا عمر علم لده چه سور را تا خوله ده، نمی را تا خوله ده، دیکھو گو را نمی را تا خوله ده تصبیح وی خود زمون نیچر که نده، فار اگزامپل نمون تی پتا نشتا استعمال سره. انک انت الغلیم الحکیم، تاکی سرت علم والا حکمت والا. نو آغا دعوه چوڑان دے سور آیت کے ذکر شو، بکل شیء علیم، چی دغا اللہ تعالیٰ پہ ہر شیء بان عالم دے، اللہ تعالیٰ وی گورا فرشتوں داغی اعتراف ہوا داغی داغی اعتراف فرشتوں مکم. قال یا آدم، اللہ تعالیٰ وی او آدم، ام بیم بی اسمائیم، خبر و کدویتا پنمونو دے شیئنو حکمتو نور توخین. آدم علیہ السلام وی دا فلانے شیء استعمال دا، دا فلانے شیء استعمال دا، دا فلانے شیء استعمال دا.
فلما انباهم باسمائهم شكل خبر وركدتا فنمنو دشن سند حكمتن قال ما الله تعالى الم اقل لكم اي ما نو تاستني عالم غيب السماوات جز پوئگم پغيب داس مانو دزمكي وعالم ما تبدون اپوئگم پاسے با چکم تاسو ظاهر کوي وما كنتم تكتمون اچکم پټ کوي ان الله تعالى علم پپټ او پخکار دواړو باندې علی السویه برابر دے نو دعوی په زمن د فرشتو د بیان کې هغه ثابت کړه چې او بكل شیء علیم دغه الله تعالی په ارسی باندې عالم دی الله ربنا وحنا بالقران جميعا لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا من هو جاهلنا وسمعنا وطعنا له وانا نها فالله خير حافظ الله اكبر.